امریکه په افغانستان کې له 2001 زیږدس کال څخه تر 2021 زیږدس کال پورې شل کاله تیر کړه پدې وشدمه ده کې د دوی پښتون کې داسې جنایت نوو چې تر سره نشو کل چې شورويتی یاد پر افغانستان بریدو کړل هغه ورثه افغانستان د امریکا د بهراني پالیسي په سر کې راغی او افغانستان ته هر ډول وسلې او جونګي کی کیمیکل ولګل ټول اعمالي افغانان له داسې ناخوالو سره مخ شو چې هان نو می هم نو و او ریدلې خپوی په دې دسترګو ونیدل او پر خپل نازک بدن یې وسغمل امریکا دا ارص په غټ زړه په افغانستان کې کول و خپل شتون ته د بشر دوستۍ پر نوم دوام ورکاو په 2013 کال د امریکا او سنایم 21 او هغه واخد اوباما مرستيال جو بایدن د و باما په نمایندګي کابل تراغی او د قرضې سره د هغه پزای کې وویلل قرضې ته وویل چې و باما غواړي له افغانستان سره نوې قرارداد وکړي خو دا هغه شرطونه په سات او د طریقه کوستن زده بایدن وویل چې دا ستونزې باید په خصوصي ډول پراته ندي چې ملکی وګړي انتقاد پرې وکړي اداره کړې شي او اندارنګه کرځای بایات پر هغو تلپاتو چې امریکایانې ملکي وکړو ته د عملیاتو پر وخت اڑوي خله پټه کړی او سپینا ماڼۍ وبم د ادارې په سات او نشئی تو کو پاړه خپل تشویش کم شي بایدن ورته ویل چې شاغلې ولسمشره کته د ملکي تلپاتو پر وړاندې خپل جرح چټکړي مو د اداري پاسات او د نشئیتوکو په اړه بنورې ستونځي وانه وره د قرضچې له 2020 کال را ورسته ل امریکاۍ چارواکو سره پر دې لاندو چې په عملیاتو کې ولسی خلکو ته زیات تلاپات رسوي باید د ذیمخنې وای وکړي او د تراھاګرو په تنځایونه په پا پا پاکستان کې باید پتړاوي اقدام وکړي مکرزي بايدن ته خبره ورغبرګه کړه ورته ویل موږ بايد د پاکستان په تړه او ډېر سو وکړو ځکه چې د تورجستانو په ټنځاینه حالت دی خو بايدن کرزي ته وویل پاکستان د امریکا متحده ایالاتو ته تر افغانستان پینځوس زله مهم دی کله چې بايدن واشنگټن ته تلو نو پرسته نوېو کې د هغه خبرو په اړه چکه رزیتا یې خړې وی ته وبامای ادارې د لوړو رتبې مامورینو لپاره د ویار په شکل انعکاس شوه او وی ویل چې امریکا لکرځې څخه د ادارې په سات پر لمنځ وړلو پیری غښتنه لري د دې ترڅنګ د سیراپورن هم ورکول شول چې هیلری کلینټن افغانستان د نشوی تو کو دولت یاد کړ